بیخی حیرانوونکی او تازه خبر طالبان چا په رسمیت و پیژندل اولی د دغه تازه او مهم خبر لپاره ویډیو وګورئ تر څو هر څه باندې خبر شئ. رسمیت او تعامل دواړه د طالبانو ستر هدف دی او په دې تلاش کې بیلابیل هدفونه وهلي او ترلاسه کړي هم دي. اوس تازه د یوې رسنۍ د راپور له مخې چې سرګي لاوروف په خپل اعتراف کې ویلي دي چې دوی د طالبانو استازي په رسمیت پیژندلي دي. د ریا نیوز د راپور له مخې ویل شوي دي چې دا اعتراف سرګي لاوروف د روسیې د بهرنیو چارو وزیر کړی. سرګي لاوروف ویلي دي چې د طالبانو ډیپلوماتان چې له فبروري میاشتې را په دې خوا په ماسکو کې کار کوي د پلازمېنې له باورلیک وروسته د رسمی استازو په حیث پیژندل شوی دی. دا خبر په داسې مهال را سربېره کیږي چې د افغانستان په هکله چین کې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو غونډه رابلل شوې او په دې ناسته کې د چین طالبانو او پاکستان یوه درې اړخیزه هوکړه هم ترسره شوې. د چین او پاکستان په ګډون روسیه هغه هیواد دی چې طالبان اوس ورته ځان سپارلی ښه او بد او همدارنګه راتلونکې په دوی پورې اړه لري. طالبان چې کله هم له دې وروسته د مشروعیت مثال ګرځوي او یا هم کومه بېلګه ورکوي نو روسیه به یې نښان وي. له روسیې سره د طالبانو د جګړې پر مهال هم پر دوی دواړو اړخونو تور و چې یو له بل سره نږدې اړیکې لري او په افغان جګړه کې روسیه د طالبانو مرسته کوي خو هغه مهال روسیې د نړۍ دا تورونه رد کړي وو. که څه هم طالبان لا هم د نړۍ په ستر تعامل کې قرار لري خو بیا هم تروسه یې دولت په رسمیت نه دی پیژندل شوی. طالبانو ته لوی زیان خپلو پرېکړو ورسوه. هغوی چې کله اعلان وکړ له شپږم ټولګي پورته نجونې زده کړې نشي کولی نو سمدلاسه ورسره نړۍ اړیکې پرې کړي. درنو لیدونکو ډیره مننه چې ویډیو مو تر اخره ولیده. زموږ نورې ویډیوګانې هم مه هیروئ. یو ځلې وګورئ، لایک یې کړئ. هغو لیدونکو چې نه دی سبسکرایب کړی زموږ چینل سبسکرایب یې کړئ. زنګوله یې هم تر څنګ روښانه کړئ چې زموږ له ویډیوګانو سره خبر شئ. تر بیا او بلې ویډیو د خدای پامان خبر.